دا نیچرل بیوٹی رورا دا بتاوس تا پر ڈسٹرکٹ سواجو کی ملاوے گی او پگدون ایریا کے ملاوے گی بیرگلے سیڈ گنی چترا سیڈ اوتلا سیڈ دا سی نیچرل بیوٹی با تال تا پدا گئی علاقوں کی ملاوے گی دا تاسو کتلے شئی چے پل سکون گرینری زبردست ماحول مون خو پکې روزانه ګرځو یاره خو لکه تاسو چې کوم دا ویورز دي نو دی ته م دا خپله علاقې ښایو چې دلته راشي وروره او چکر یې ولګئ دا علاقه وویني دا ښکلېوالې وویني مونږ سره اوسئ دا زما کزن دی توقیر خان غریب وږی شوی دی چیپ سولی وروره بیډا غار ککړه 15 سموسې خو ده کم سے کم دی چې راغلی 15 سموسې خو ده وخوړې دي زمونږ د کلي چې کم دی 12 پیزې سر ته راغلي وو هلې لاره تېرېدو یو خو دغه ځای کې وروره ښه یخې ګلۍ اوبه راته هم میلاو شوې ډېر زیات تګي شو وایې خوله مو کړې ولاړه چې کمې ټول ټریکنګ دی سخته لاره ده خیر مونږ تر بیا مدت یو او چې راتلونه بس ځان سره مو سموسې هم راواغستې د دې سموسو چې کنې مزه کله کلي کې نه وي وروره چې داسې د غر سر ته راخیژي او داسې پری چې کم دی که نه نو تازه اکسیجن ته راخیژي او یو نیچرل انوایرمنټ وي نو دغه ځای کې هر یو څیز یو خپله مزه وي برا پیزی سر تراتلو بھائی انتہائی تک شو نو بس لے لا رہا کہ چا مٹکے کھیرا بکی وہ بما شوری دی چھ دوم رہا ہٹ پانے دل تے مٹکے ام کیری ابیا بکی وہ بما چھے نو دیکھ کل اللہ تعالی چھ کم دل ڈیر گھٹ اجر ور کئی او پدی لا رہا بن سوک کیری کہ چھ دغه زل رو رسی ڈیر زیاد تک گیرو رہا بالکل سا بندی گئے چی دغه ځای کې د اوبو ته ملاو شي نو بنده ته سکون محسوس شي شرورا اوم دغه نختران دي اوم دغه یا هواګان دي اوم دغه سيزونه دي که سوات تل شي ام دغه شن سيزونه دي دغه شن علاقې دغه شن غرونه دي انو موږ لا نه دي په کار چې یار خپل علاقې دا بیوټي فری دو په لور علاقو چکر لګرځو اول خو ان شاء الله خپل ډیسټریکټ سواب اکسپلور کوم د دې نه علاوه چې کوم نه د پاکستان نور چې کوم نېشنل بیوټي هغه علاقې به اکسپلور کوم انو راځي موږ سره اوسئ مخکې هم ځو ان شاء الله پیزی تا رو رسیدلو ډیر زیات ستړی شم ډیر زیات ستړی شم نو دغه ځای کې بس یو داسې ګټه دروره چې دلته راشي بس ډډه پی وای یو دوه درې منټه آرام پیو کې نو بس دا زړه به دې سکون کې شي تازه اکسیجن یخ هواګانې او د دې نختورو دا یخ یخ ماحول او توبه نو بنده پکې بالکل دا زړه پکې بالکل سکون ته شي نو ان شاء الله تاسو ته د پیزی دا نیچرل بیوټی مخایو دا ښکلې والې ته مخایو چې موږ څنګه د نخترانو په لمن کې د نخترانو په وېښ کې داسې سکون سره ناست یو نو
زه وایم چې دغه ځای له خو چې بنده کم سې کم یو شپې له راشي چې دغه ځای کې بالکل اوده شي، ډېر ښکلی ځای دی، ډېر مزیدار ځای دی، ډېر زبردست ځای دی. تقویر خان دا نږدې ایریا وته مو ښایم په دې کیمره باندې. ظالمانو دومره سختو سختو علاقو کې ګرځو او تاسو لپاره سپیشل ویلاګ جوړو، او تاسو په یو لایک باندې کوته خوږیږي او په یو شیر باندې تاسو کوته خوږیږي. سوال کو منت کو چې یاره مهرباني وکړئ دا شی شیر کړئ، دا شی لایک کړئ، خپل فرینډ سره شیر کړئ. لیکن شیر کېدل مېر کېدل نشته، به هر حال مونږ په دې دا دور خبرې نه مایند کوو. زمونږ مین مقصد چې کوم دی خلکو ته خپل لګدون د نیشنل بیوټي ښایو، مونږ په لایک سکو، په شیر کو، په فیمس کېدلو سکو. انشاءالله چې زمونږ همیشه کوشش دی چې خلکو ته خپل لګدون د نیشنل بیوټي وښایو. زیاتره ملګري وایي چینل مونټایزیشن، چینل مونټایزیشن سر روک سړیا یوټیوب بسوره پیسې ورکوي. مونږ مین مقصد چې کوم دی هغه خلکو ته د خپل علاقې بیوټي ښودلی، دا نیچرل انوایرمنټ ورته ښودلی. زمونږ مین مقصد چې کوم دی دغه دی. آفټر دوه درې ګنټو ټریکنګ مونږ دومره مشکل سره یو ویډیو جوړ کړو او چې په سوشل میډیا اپلوډ کړو. را نه پیسو کمنټس کوي، نه څوک لایک ورکوي، نه شیر ورکوي. چې ګورې وروره وي هفته وي یوټیوب چینل دی ته سو ته ورسېدو. ولکه یوټیوب چینل تاسو کم سے کم لوگوں سپورٹ کی ظالمانو، فیسبوک وانے ماشاء اللہ ہر رسپانس ملاوے گی. ان شاء اللہ زمنگا چکم ایم دے او زمون چکم مقصد دے اغا دا گدون ڈسٹرکٹ ثوابی ٹورزم چکم دے اغا پروموٹ کول لی. ان شاء اللہ مون بخپل پیج پترو بان خپل علاقے چکم بیوٹی دا علاقے چکم نیچرل انوائرمنٹ او دا یخ کل موسم دے او دا یخ یخ علاگیری دا بمونگا تاستا دا افتاب ویلاکس پترو بان خایو او تاسو با ان شاء اللہ دا غزی تا چکر را لگوی او خپل پیم بی سر برازی خپل با چکر را لگوی او دا غی علاقے چکم دے تاسو بم اکسپور کوی. انو زیاتر ملګری تپوس کوي یار وای ٹوریزم سره با زمونږ گدون څنګه پروموټ کیږي، ٹوریزم راشي زمونږ گدون به څنګه ترقی کوي. او بھائی چې ٹوریزم زمونږ گدون ته سیوا شي دا روډونه به سره خي ګورنمنت پر دې ته فوکس ورکړي. کم سے کم چې کوم دا زیاتر د صحت دا مسلې، د روډونه دا مسلې، د الیکټریسټی چې کوم مسلې دا بټول چې کوم نه ګورنمنت اله خلک. لیکن اسی اکثر ګورنمنت دې ته سو پورې فوکس تم ورکړي چې دا علاقہ سو پورې ٹوریزم دې ته نه دراغله. چې ٹوریزم راشي ستا صبح بزنس چلیږي، ریسټورنټ به چلیږي او ستاسو به چکم کاروبارونه چلیږي ورور. او زمونږ علاقہ به چکم حل آبادیږي بھائی. بالکل د پیزی سر باندې یو چینه ده، دغه ځای ته رالو اوبه اوبه مو اسکلې او سموسې مموسې ورسره خوړې. یو لس سموسې مې اغوستې وې، یو ست خو چکم توقیر خان خوړې ورور. ډېر زیات وږی شوی یار. خطاو کیر خان یار دا زمون کیمرامین دے زمون چے په ویلاکس کم تاسو دا ویڈیوز ګوري، کم کلپس ګوري، نو دے کی توکیر خان غټ لاس دے د موږ لړ ریکارډینګ چکم نه. توکیر خان کی توکیر خان سب ویل غواړ یار د نیچرل بیوټی د ثوابی چکم دا انوایرنمنت دا خپل موسم دی د غدون او یو جند نظیر مقام دی دی باره کې بس ویل غواړ. بس نور حسنا ما تاسو ټول خبره وکړه. صرف دا وایم چې نن چې کوم موسم دی انتخابي خسته موسم دی، باران شوی دی، تازه تازه باران شوی دی، موسم تک شین دی، دومره خسته موسم دی چې ګورې وته دی. بالکل موسم ډیر زبردست دی، باران شوی دی او بل نیچرل بیوټی چې کوم دی نو دا بالکل هغه گرینری چې کوم دی بالکل رازرغونه شوی ده. علاقې بیا بالکل گرین شوی دی. نور توقیر خانه بس سویل غواړ یار درې ویلاګ بارہ کې بس ویل غواړي او د مینوالو ته بچ کوم نه کم یو خم میسج ورکول غواړي چې دیدل ته چکر راو لګي ک دیدل ته اصل راشي چې یاره د علاقې بارہ کې دی. خو په ان شاء الله د علاقې بدی ویډیو کې دی وي او چې دی دغه چکر راو لګي نو تاسو خیال لې چې د زین او مزي والی. بالکل چکر را لګول پکار دی، دا د نږدې روډم راغل لې منګه خو هر ایکسرسایز کو لاندې غړن راو ته په وګدلار باندې تقریبا 2 غنټه مزالو کو. خو ټول مینوالو له پکار دي چې راځي نو پیزې ته چې کوم دی لازمي راشي په ګڼ چترا باندې بالکل پاس بیگ پوینټ دی دې ته چې کوم دی ار یو کس راشي او د دې خپل نه خپل مزه وچتي کی. او نور چې کوم دی منګه سار نه پس چې کوم دی ډېر زیات ستړي شولو
خو چې کم دی دی داسې دی چې لکه بالکل چکر باندې حد کړ دی او ویلاک چې کم دی جوړی تاسو ته را کوي ستاسو چې کم دی وایي چې تاسو ته ارزي او داسې خسته ځایونه تاسو